بخش سرحد هست و رئیس بخش اصلاح و تربیه محتسبین امارت اسلامی افغانستان از وزارت امر بالمعروف و نهی عن المنکر با خود داریم مصاحبت میکنیم در مورد فرمان اخیر وزارت امر بالمعروف در مورد اجبار شدن حجاب بیشتر از اینو هم حتما خواهیم شنید و سوالات شما بینندگان عزیز صبحتان بخیر جناب مولوی ریره مدنه الله حفاظت تو کنه شما سلامت باشین مولوی خیلی سپاس خوب است در اول درباره حکم بگیم که بر اساس نصوص شرعی ما در قرآن کریم داریم پروردگار میفرماید ولا تزیر وزیرت نویزر اخرى یعنی هیچ کس بار مسئولیت طرف را حمل نمیکنه ولی در این حکم آمده مستقیم که اگر یک دختر خانم به حجاب می باشه هم به حجابش مشکل می داشته باشه در حالی که بس به حجاب نیست اگر حجابش مشکل می داشته باشه ولیش اول هزار میشه باز حبس میشه باز محکمه میشه برزو هم مجازات میشه اگر کارمند باشه در ځای خپله مو خانم هم منفک میشه از وظیفش چرواشنین باشه جناب مالسین نحمدہ و ان صلی علی رسوله الکریم اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یُدنین علیهن من جلابیهن صدق الله العظیم محترم نجيب الرحمن سیبو تاسو تا تاسو تاسو ټول کارکونکو ته او د ګران وطن افغانانستان تمام مينوالو مسلمانانو ته السلام علیکم ورحمت الله <لحنس> <لحنس> و برکاته وعلیکم السلام جناب رحمان سیبو تاسو چې کوم سوال وکړو چی حدیث پاکي دا راځي قران پاکي دا راځي چې د یو سړي په ګناه باندې بل سړي نشینی ویلای خو یو د مخکي وخت نسم تاسو جواب نه مخکي اغه دا چې اول تاسو ته د ګيري د پرخودلو مبارکي در کوم ډیر خوشاله شوم چې د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په دې حدیث تي عمل وکړو خالف المشرکین او فروا الشوارب چې نبی له سلام فرمایده مشرکانم مخالفته کوي ګيري غټی کوي نو ان شاء الله ګيري در خپل خدای بیرفندې رک ما هميشه مبارکي می درکره ځای بحث داره جناب مولاست آخرین فتاوای علمای معاصر عمومی است وقتی که یک فرد کمی اگر ریش داشته باشد طرف برش بگه که ریش داره پس حکم وجوب ریش را هم ادا کرده یک موضوع و اگر در باب گران ساختن ریش هم بگوییم نمیخوایم خود نخواسته بحث گستاخی نیست ولی بحث وضوح هست در اصل خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و هم اگر بیایم ببینیم طرفی که مشرکین بود و طرفی که یهود بود یخوب غزوه خیبر را که حتما خودتان هم مطالعه کردین دیدین یهود و همچنان مشرکین ریش بزرگ داشتن بروت هم شواره بهشان طولانی بود و همچنان ریششون یعنی به نمیشه که اگر ما بگیریم این حکم را این طرف میشه میرسه به این طرف خدای نخواسته ولی ریش ما هم داشتن و چنین چیز بوده کمک هم بندازی یک نخونم بودن به نظر ما که فتوای علمای ماسر همی بخ... است بخاطر از این مبارکی بریتان بسیار مبارک باشه نو مبارکې مزکه درکړه چې حدیث باندې عمل وکړو او څنګه جدا باسته هغه تبنوز به وخر د غیریږي او هغه به وک ان شاء الله خو مبارکې مزکه درکړه چې تر ومنه منوال و اوری چې نجيب الرحمن سي غیریږي دا ولله ټولو کارمندانو ته توفیق وکړي نو خووالې سي داسې ما ګیره درلود کړه نو خوښاله شوم چې اوس دغه ټکړې نو رمه ملت فیر دغه ټکړې اوس په لاسو خبرې ته دکم فرمان چې راغله دی نجيب الرحمن سي بو دا نو فرمان نه دی دا فرمان 356 سواله لوړان دی الله جل شانه په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې د غ آیات نازل کو چې ای پیغمبره تخپل بیا نوتا لورغان وتا او د مؤمنانو خوځو ته د حکم وکړه قل امر دی حکم وکړه یدنین علیهن من جلابيبهن جلباب اغه صادرتوي اغه ټکریټوي چې سرنا ترخپو پورې بک خزه پټي نو لا حکم کړی پیغمبر ته چې خپل امت ته وایە زنانو و تاخذ و تا چاوی خپل سزانونه په چادرې کې پټ کی ک چادروي چادروي کم شي خو سادروي چې خزب په کې پټ وي نو دا سوال لس وکاله مخکې دا حکم وایە نصيره کومه تلاوت کردم جناب مونس اغه تم رازم وستا سو اعتراض په دې دي چې نو به حجابی خزه کوي او نسب کې خاون یا نسب کې پلار ستاسو مطلب دی ګان سوالات هم وطنونه نو دخل کو سوال بم داوی جبران سی خبره داده نبی کریم صلی الله علیه و سلام فرمای الا كلكم راع وكلكم مسئول عن رعيته او كما قال رسول الله صلی الله علیه و سلام نبی له سلام فرمای چې هر یو اساس نه راعی د شپونکې د چوپان دی <تصفح> هر یو نه به د خپل ماتحت رعیت په بار کې کی پختنه کیږي او دغه حدیث کی دا خبره هم راغلی دا چې د کور مشر نه سربران اپلار نه خاون نه دنه با الله پختنه کوي د خپل کور د اهل پبارکی چې مثلا خزه داستا دا لوردا او هغه به حجابه کور نه به هر روزي او حجاب نه کوي خپل مخ کار کوي یا داسه حجاده داس سي جامع کلی اچي چغه بدن په چستي او بدن تخکاری نو الله جل شانه با د خپلار نه پختنه کوي د پیغمبره ونه زمانه ده ورنه مې کړم زمو خبري اوري دغه حدیث په بنا باندې چې د حدیث چې نبی رسول الله فرمایي چې پلار نه بل الله پوښتنه کوي خاوند نه بل الله پوښتنه کوي چې ته د کور سربرای ته د کور مشر وي ستا په کور کې دا دا کارونه کې دل چاغه باندې الله او رسول خپکې دوه تا دغه مخني وی ولې نه کوله لہذا حجاب فرض دی واجب دی چې کوم کور کې زنانه به حجابي کوي د حجاب رعایت نساتی دغه پوښتنه به الله دغه خاوند نه کې دغه پلار نه بکې لہذا امارت اسلامي افغانستان او به خصوص امر بالمعروف و نهی عن المنکر ی دی حدیث پرانا کی راول غیدلو چې موږ خو پر دې خزه پلار کې ودروی نشو <تصفح> شاغت دا خبرو کوجتا حجاب ولې نه لکړي تکای دا اجازه ما تشته یانه نو دغه حدیث پرانا کی علماء کرامو د افغانستان د امارت اسلامیه فقهاو او محدثینو دا فیصله وکړه چې په دغه حدیث په بنا باندې پلار مونږ رانیولې شو <تصفح> چې ته د کور سربری ته به الله رانیسي ی اک دغه بل الله به تا نه سي نو چې تا نه الله پوښتنه کوي نو پیغمبر دا خبره کوي د پیغمبر خبره د الله خبره ده نو چېر الله فیصله وکړه چې زما د کور سربرار نه سم خاوند بر نه سم پلار بر نه سم نو خو زبره کې به دې پوښتنه کوم لحاظه امارت اسلامي کې هر یو حکومت په دې عمل کوي هغه په دې مکلف دی من را منکم منکرن فلیغیره بیدی زم ما خبره کله و خړه کی دستهامل مې مطلب و خړه کی نه وخت کماس مولوی صاحب خبره پوره کوم د مینوال پوشي به نو بل څه نه فرمایي چې مونږ کارونی هغه مونږ کول د حکومت کار دي کې امارت اسلامي او هر حکومت وي هر حکم کوي کدار چا حکم کوي مسلمان وی هغه په دې مکلف دي چې منکر کاروینه او منکوي دغه حدیث پرانا کی امارات اسلامي فیصله دا کړی دا چې موږ به د کور سربره پلار خوون په دې کې رانیسو توصيه مو د کوو نو ول توصيه دا بیا توصيه دا دریم کړد بیا چیرې بیان سی کی نه بیا محکمیت اوله کیږي ما سره د اجازه نشته چې سړی راونی سم سزا ولا ورکم نو محكمة فیصله کوي وایي کې در نص قران کریمه ګفته شو دا کې یو فرد بار مسئولیت فرد دیگر متحمل نمیشه فقط ازش پرسان میشه ولی از مجازات که چیزی نگفته جواب دی حدیث که ما در کو از مجازات, مجازات که مثلا گفته مورس مثلا نگفته پروردگار که من مجازات میکنم پرسان میکنم من هست یک مسئول خانواده که تو چرا چنین کردی چرا متوجه نشدی اما اگر خانم به حجابی میکنه پس مجازات هم خودش میشه یک موضوع بر ترتیبش موضوع همینجا جای سر موضوع مهمتر جواب در از ما بخرا فرمان وقتی که وقتی که بیشتر در مورد برقه و چادری صحبت میشه یا هم در مورد نویت حجاب که چه نو باشه ولی ما در نص قرآن کریم نداریم که چه نو باید حجاب باشه محض پوشاندن است و فتوای علمای معاصر هم است که مثلا یک خانم دستایش عورت نیست پایش که راه میره که نماز میخونم اکثر از پایش مخصوصا و و کف پایش که راه میره دیگه عورت نیست و چهرهش حالا بعضی از هر خانواده خودش مثلا یک خانم است مثلا خانم من نمیخوای که چیریش را کسی ببینه حجاب میکنه و نظر نمیخوام ولی یک خانم دیگه است که کار داره وظیفه داره شغل داره و فقه ها برش اجازه داده که میتونه چهره خود را باز بگذاره یک خانم دیگه است که میخوای چادری داشته باشه با این فرمانی که اجباری میشه فکر نمیکنین جناب مولوی صاحب که همو سیستم را برهم میزنه که یک خانمی که بدل خود میخواد برقه یا چادری داشته باشه او را هم زیر سوال میره یک خانمی که چیرش کاملا میخواد پد کنه او هم زیر سوال میره و یک خانمی که نمیخواد چیرش پد شود او هم زیر سوال میره و فضا هم باز میشه برای کسانی که تحجر هستند در در دین سیتیزی به هم انتقاد کنند بالای اسلام و ایده به شکل منتقدانه چون هر چیره که مرد اسلامی افغانستان پیش میکنه از منظر شریعت پیش میکنه و ما شاهد ازی هستیم که سربازای امارات اسلامی در یواخر در با گفته خود شما با گفته جناب حماسی صاحب که از بزرگای امارت اسلامی افغانستان هستند گفت اتن حرام است ولی سربازای امارت اسلامی افغانستان در یک از ولایت میرن در بالای قبر اطن میکنن که تو حد هم میرسه هر کدام از اگر ما ببینیم و وضعیت مردم افغانستان شما ببینید جناب مالو صاحب که در چه حالت بسر بس میبرن ما به باسازی بازسازی براش با اقتصادی نیاز داریم که مردم ما باید دوباره آباد شون یک گزارش تازه نشر شده 19.7 میلیون نفر در افغانستان زیر خط فقر زندگی میکنند که چای صبح اگر نوش جان بکنه به سختی بنان چاشتش حیران است اگر نان چاشت نوش جان بکنه بنان شبش حیران است یعنی با یک وضعیت بسیار بد اگر این موضوعات جبوری گرفته شود و این اصلاحات از خود محت... محتسبین امارت اسلامی افغانستان از خود مامورین حکومتی شروع کنن بر بهتر نخواهد شد. مجبور من سوال ده سال دو ساعت غواڑی جواب گوریو فاطمه تو وقت دیر ماخلا انا تا پیو خبره کی لست پنځه سوال وکړ دا یو یو سوال یو ساده <applause> <مرا> <applause> <مرا> خبره داتا خبره دادا چي او عورت یو ستر دي <applause> نبی عليه الصلاه والسلام فرمای المراه عورت <applause> خزه ده عورت ده خو سره د منصب وخت استثنا راغلي چې د منصب وخت خزه دالو سوال شي دا <عورتتي. تصفيق> <applause> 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 دالو سي دا دا خير دي او یو ستر دي 70 <سطر> دغه ایاچکه ماسته ولاندې تلاوت کو یذنین علیهن من جلابیهن دا قران الله په نبی له سلام نازل کړی دی او بیا نبی له سلام اصحاب کرامو ته ویل دی په دغه وسعت سلمی تر رسیدلې دی عبد الله ابن عباس رضی الله عنه دې صحابي دی د نبی له سلام شاګیر دی هغه سوی دي تفسیر لاندې ابن کثیر دا روایت را نقل کړی دی چې عبد الله ابن عباس فرمایي چې خزبه طول زان پټي خود ضرورت په وخت کې د کور نبي رون وتل نو سر نه د خپو پر بټي عبد الله بن عباس وای و نظر عبد الله بن مسعود چیاس جناب مرسی او موږ س عبد الله اس ک در مراد ازو موږ میګو برادر عبد الله بن مسعود وای چی خزبه طول پټي عبد الله مسعود و یوه ستر ګبخاری یا که یع تش <متحدث> میخه چی خلاص بش جناب <متحدث> موریسه وقته که صبر که برما وخت ني برما وخت دي علي وخت ما سوال كړ دي برما وخت دي علي عبد الله بن عباس وي چې وستر غبي خلاصي خو موږ داني وی چې وستر غبي موږ دوه وستر غدي خلاصي او عبد الله عبد الله بن مسعود ملاقات ولې چې قران پاک کمز کې راغلي چې الله جل شانهو خزه ته حکم کوي چې ولايه دينه زينتهونه خزه بخپل زينته زينه نخ کار کوي او چې کوم استثنا راغلي دا اغینه مراد زیوراتی زیورات یو روت زیوراتی او بل اغزینه زیوراتو چې کوم مثلا در غونری غوالې بکیا چی دلته بکی عامله چی نتا غ چارجول وي مخکې ويسو یغه اغه لګی دغه زینه زینه دغه لبشتکی چپشتکی لګی دغه زینت زینه فیس فیس پولر واغی لګی دغه زینت زینه او بل وره مجیب الرحمن صاحب بل ووره بل ماوس یم ما وکه مخصوص د حجاب نه د مټو ملت ووري علماء ما خبري اوري راشه به دې خبرو چې مقصود د حجاب نه تشریح <applause> ولرم کرام مفسرین د آیات لاندې لیکي چې دا کومه مخې تلاوت کو چې مقصود د حجاب نه هغه د فساد مخنیوي چې فساد مخکبش بندشي د فحاشي مخه بندشي دا د حجاب نه مقصود ده اوس برا شو چې دا فساد کم زین خوری ستاسو سوال به هل شي دا خبرو کو چې مخ د عورت دی او کنه ده نو ما ته وی چې عورت نه لري خو ستر دی او علامه مفسرین د غايات د دلال کی چې مقصود د حجاب نه د فساد مخنیوي دی د فحاشي مخنیوي دی او فساد پېداکې د مخنه فحاشي پېداکې د مخنه ځکه د زینت زیاته و یوې خانمه کې ضرورت داشته باشه به کار نه نه دا مقصود دغه دی نه چې دا پټوي د فساد مخه بند شوه د فحاشی مخه بند شو عبد الله بن عبد الله بن عباس روایت مې ته ذکر کو چې هغه وایي چې ټول بدن په پټي پوشمول د مخبن یوه سترګې بخکاری هغه د خپل سلولې کړې د پیغمبر شاګیر دی عبد الله بن عباس ده پیغمبر شاگرد هغه د خبره و لیکي کچیر ته دا مراد مخ پټ مخ ستر نه وې عبد الله بن عباس و لیکي دا خبره کی چې سر بیا وسترګی ښکاری عبد الله بن مسعود سیب دا خبره و لیکي چې قران کمز کی استثنا رغلی را چی زینت بنخ کاره کی پلانه پلانه ځخاره شو خیر دی هغه مراد داري چې دا زینه زینت زینه او زینت د زیورات د بنخ کاره کی هغه مخ کی راضی لا سونو کی راضی لہذا علماء جمهور علماء ستاجکم روایت ذکرکه اغا شاه ز روایت ده جمهور علما امام شافی سے امام مالک سے امام احمد سے واخپل امام ابو حنیفه وکړه دا درې خو بدیم متفق دي چې مخچلې د عورت ته پټه وي امام ابو حنیف امام سبنه کوم روایت راغله را هغه وس دمن د حنا او پنیز باندې مفتبیح قبول نه لري مفتہی قول موږ د دا حنفیو دادی حنفیه استم حنفیانو کی حنفیانو کی ډیره اقوال حنفیانو کی ډیره اقوال دی ګوره حن امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په ډیره مسائلو کې اقوال لغلی دي خو مفتہی قول بین صاحبین دی نظر امام حسن شیبانی د دې موارد وایم دغه مفتہی قول چره مفتہی قول د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ قول لغلی دي صاحبین ډیر اقوال لغلی زموږ په احناف کې د صاحبین په قول په ډیره مسائلو کې فتوا ده جمهور علما فتوی ورکی رس وحابینو په قولی ورکی او په دې د مخ په باره کې چې دا ستر دیو کنه دی زمون احنافو فتوا د مفتابهی قول لاده او نماز ما خبري اوري مفتابهی قول لاده چې مخ چې دې دا ستر دی دا به خزه پټي راو شو د بل خبره تا تو ویل چې بعض مجاهدین یا مفتسبین غنیه بعضی مجاهدین و یا مفتسبین چې تا ته نه راځي نو مو ورته د سرباز ما گفتم سربازان مرسته وکړي چې مفتسبین باید یې هم مداویږي ځکه یو قانون دی یو د چا عمل دی <تصفح> دا اوس دا کې مې چې د ملت د مسلمانانو د خبري اوري دا د ځکه په شریعت کې د چا عمل دلیل ګرځیدې نشي شریعت کې موږ ته قران حدیث اجماع قیاس دا دلیل زموږ څلور دلیل دي ځکه عمل کوم مح... پری سربازان پری دا. او اردو ولا پردا زي وعالم ما یو مولا روم نه رابني زه طالب یو چرایم زما زما یو عمل کوم خو عمل ل قران او حديث نه خلافي دا ساده پر دلیل نشي کیدري الله دې نکه ذکر را عالم کوي چې ګيره قين چې کما اي الله دې نکه ګيره وخرومه دا ساده پر دلیل نشي کیدې ته وي چې مولسه بيرو وخروله زبيم خروما دا دلیل نه ده ساده پر دلیل چې قران او حديث دي توب قرآن او حدیث ته ګوري لہذا کوم زکی زمنګ باز مجاهدینو یا سربازانو کوم زکی اتن کړي دی اغه منې منګه پابندې امرې به معروف ولر لګولې ده مخکې نه دا واتو مشتز منګه فیصله داده چې منګه امرې به معروف محاسبین زده وینا کړې ده چې کوم مجاهد کوم نه کې اته کو اغه منودې منې کوي به خو چې کوم ځکه شي وې اول زما محاسبین نو موجودو نو موږ به هم دغه مخنیوي کړې ده د ټلیفون په وسادت سره مکتوبوم لګللې ده اغه ځکه چې کوم ځکه زموږ سیمه ته مانوم شي اغه د قومندان سره اړیکه کوو امني قومندان سره اړیکه کوو ولسوال سره اړیکه کوو والي سره اړیکه کوو چې ستاپه دی ولایت کې ستاپه ول سوال لیکي ساب دي امني قومندانې کې دا کار شوه دي کنده پر دا کار وشو نمنګ به تا رنيسو الا كلكم راعين وكلكم مسئول عن رعيتي ما توخ راکا لك څنګه دا حديث د کور سربراتو متوجی دي د قرنګي والي ته متوجی دي د قرنګي امني قومندان ته متوجی دي کلهغه مجاهدين او د سيوکارو کې چې شر خلاف وي نمنګ مشران خبرو کې بیا ونه شلو نمنګ غوې نسو او مخکمي ترج کو وانه منډګي از خود امارت میکنه مرسي په قضیه برمو وازي از خود پروردگار فرموده ولا اجر منکم شنعانه قومن الا اللع الا تعدیل و هو اقرب للتقوى ما این قضیه را نظر داریم از این خاطر ما میگم وقتی که مفتابهی را شما مد نظر میگیرین که مثلا رای سه ایمی دیگر به ترتیب است که باید با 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 یک خانم چهره خود را پد کنه شما فکر نمیکنین که در آینده ها هیچ نظامی تا ابد الابد پابرجا نیست و این نظام و امی فعالیت شما امی اجباری کردن حجاب به حد و حصر که شما مثلا امارات اسلامی افغانستان پیش کرده باعث نمیشه که در کشورهای دیگه مسلمان هایی که باشن یا هم کسانی که در حد تفرید به سر میبرن اونا بیشتر از پیش تعرض بکنن خیز بزنن بالای اسلام این معمول ای است جناب موری صاحب که همگی این فکر نداره که مثلا اگه خودت خدای ناخواسته کم کردین بگن والا فلانی کار کرده نه میگه مسلمانی کرده که بینی منصوب است شورا ای د تعادل شمد نظر گرفتنه شوه ده ک با حد تعادل او به تدریج در کجا اومده ک پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم ولی یک خانمه کی به حجاب بوده را باشه را بسلی زده باشه یا همونه محکه مکرده باشه یا مجازاتش کرده باشه خود پیغمبر یا یک کس کی اگر ریش نداشته, وخ... ریش ریش نداشته, ریش نداشته را ریش نه وښته یا جواب ده ما د وخت را کوو کی ده ما ته مخکده خبر وکړه چی د چا عمل دلیل نه ده <applause> نبی علیه الصلاه و السلام په حدیث کې فرمایي ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويزع به اخرين الله نبي اسلام فرمایي چې د قران په وساتت سره په وسیله سره الله ډیر قومونو ته اوچتواله ورکړي عزتي ورکړي فضیلتي ورکړي دی. او ډیر قومونه الله خطر غرزولي ذلیل کړی دي محدثین فرمایي مشکشتي په حدیث راخست دي محدثین فرمایي چې کم قومونه الله په قران سره اوچت کړي دي هغه قومونه اوچت کړي چې هغه قران خپل قانوني اساسي ګرځولې دي اغوی خپل قران خپل معیار ګرځولې اغوی قران خپل دستوري حيات ګرځولې یعنی په کور کې او په ملک کې په وطن کې ټول قانوني خپل قران ګرځولې خپل داخلي او خارجي چې کومه د ملک سیاسي امور دي هغه قران مطابق ګرځولې الله د خلوشت کړې دي اوس ما استاد پر دا دلیل نه ګرځي چې زه دا وایم چې په سعودي عرب کې خزې خل, خل مخ نه پټوي یا په پا پاکستان کې خزې مخ نه پټوي یا په ایران کې خزې مخ نه پټوي و غیره و غیره نور ملکونه داز ماستر لپاره دلیل نه دی قران الله تعالی ګلې دی دا اساسي قانون دی دا د عمل لپاره دی دا صرف ختمو لپاره نه دی کومنګ افغانان په عمل کوو ز موند لپاره فزیلت ته موند لپاره عزت ته ز موند لپاره سرولونه الله مونږ افغانانو ته بل عزت راکړي اوس خبر راشه بده کی کو چې کوم قومونه الله ذل کړی دی اولی ذل شي وي چې په قران باندې عمل نه کوي لہذا داستا خبر راچته وي چې په پلانې ملکی پلانې ملکی پلانې ملکی دا شنه تا مخکې می ته خبر اوکړا چې دا چا عمل دلیل نه دی دلیل قران او حديث دی بل خبره تا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې نبی له سلام او ناوجب الله کوم خزه په سفیر نه دا وهلي ګوره ته ته مخکې ما حدیث و ویل چې نبی له سلام فرمای المرأه عورت خزه طول عورت ته نو ته به چې بریبه نه کوشي دا ټول مه لازم ما خبري اوري خبري به تعالی کوم چې ته دا سوال به ولي <سؤال> کې معنا چې نبی له سلام <سؤال> چې خزه عورت دی نو خو نبی له سلام اصحاب کرام داس خلکو داس مضبوط ایمان والا او چې نبی له سلام به خبره وکړه فورا به عمل کوو داس خزه ته نو موجوده که څو غوي ما ته دی وخی داسې وخزه چې نه بل سره ته لسم په مخ مخ راغلی دی نو منافقین هم موجود دي او باکیره منافقین هم مکلف دي فرق هم مکلف نه دی مسلمانان مکلف دي ګور قران مسلمان د پارغه لري نو مسلمان د پارغه لري کافر د پارغه لري اوس اخیری خبره دا کومه امر بالمعروف یا امارت اسلامي ټول ملت ته د خبره کومه سما خبر د علما اوری یو خو له چا عمل دلیل نگرځي او بل د امارت اسلامي خصوصا امر بالمعروف چکوم دا دغه مسایل بیانوی خلکوته دا خلکو د قران او د حدیث او د اجماع او د قیاس پرانا کیدی لہذا تاسو ټول رسنوی ته د خبره درخواست کوم سوال کومه چې تاسو کله په شریعي مسایلو باندې بحث کوی نو تاسو د یو زنه بل زنه داسه کسان مرغواړي چې اغوي په شریعت نه پویږي په دې مسایلو بحث کوي دغه رسانې کې ګورم تاسو د افغانستان ممرغواړه د کابل پو ولایت کې څومره جماعتونه دي یو عام عالم راواله د اماره اسلامي کارمنه راغوله یو عام عالم د پښتنه وکا چې دا مسله اماره اسلامي اعلان کړي دا د حجاب په باره کې دا د قران حدیث موافق ده که مخالفت ده به زر سره منو دا سوال څو رسني تو تاسو درانه کوم چې ار سره د شریه مسایلو به تمرغوالي چا په باس کې پخبل نه پويږي نو دې وجه نه کول ملتوال ته ما چې قران او حدیث عمل کوو مسلمانانی او دا د عمل لپاره راغلي الله دې موږ ته په عمل کول توفیق راشي دل عزت مننه ژوند د شکره لامجدل لارا وقفه داریم و در ادامه برنامه همراه ما باشید بامداد خوش ادامه دارم